ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون يقول قال من قورست دينا دينا سوق دينور بيغمبران موسى وهارون عليهم السلام إلى فرعون وملئه فرعون وقتان دقوم داغت بآياتنا فآياتنا اخفلوا سرا فاستكبروا لويوك لاغوي وكانوا قوما مجرمين وواغوي قوم مجرمان الله خبر رالند كلا دي سلند منو دا هو قد دعوت فلما جاءهم الحق من عندنا نهرك لشراغ يقوي تحق دا طرف زمنا قالوا ويا إن هذا لسحر مبين يقينا دا خامخ جادو ده كارا دا ترجمة واضحة دا كنا كسا مشكلة نواي قال موسى وي موسى عليه السلام أتقولون للحق أيواي تاسو ببارد حق لما جاءكم هركل چراغ تاسو تا السحر هذا أي جادو ده دا حق جادو أي ولا يفلح الساحرون أو نشي كامي أبيد جادو قر وي بني تاسو دا تاسو دي حق جادو أي وي بني دا حق سن كامي أبيد كجادو أي جادو هنا كامي أبيد قالوا ويا وي مشرانو غتانو فرعونيانو أجئتنا أي راغلي تمنتا لتلفتنا دديد بارتي والي منغا عما وجدنا عليه آباءنا داغ تريقين چي مندري دي منغ باغي بلاران خبل داد باطل پرستو تيرا مزيدار خبر ازان سر ساتري دار زي كده كوي خخوي دا بلار نكد لاري نمالي كنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض أو شيتا سدوانا يا أو شيتا سدوانو لرا مشاري بزمكا كي مشاري دا پار لگي تاسي ظالمان دي گورا بدنامه لگولا باغوي باندي چه دوی دعوت تا اللہ دا پار نكي دا سد پاره كي مشاري واري نا سبان باطل پرس دا حق پرس دا کشان بدنام كي وي دا پلانه مولي سبنه دا پلانه تو سوچ دل اللہ دا پار لگي دل دا برطانی نا پیسی رازی بس حیران بش لکو دلتا مگناسیو ستا دا اللہ کتاب تا چی بدی که دا چا اختلاف نیشت پاگا نورو مسئلو که خوی دا دیزی نزورن کریو که غک کو جوی زمان مذہب جدای دا استاسو جدای دا و دلتا مذہب خو جدای ندے کنا کنا دلتا مجدای دا حدیثونو که خو مذہب دے دا دوی نو دلتا سیدی خا او دا قرآن چی بینه او دا انگلینڈ نا پیسی رازی دا برطانی نا اس حیران بشی دیتا شی ما شون با موخان دی با دی بوری یعنی برطانی او انگلینڈ او دا ملکون مال پیسی را کی چی دا روجی پا دی مبارک میش که دا خلق دا قرآن سر او تڑا اسی کو حیرانی دی خلقو دیتی ما ہو تا یعنی کافر او انگریز پیسی را کی چی دا مسلمانان وقت دا سر تیر کی دا قرآن سر دا دا منلو خبر پیسی خو آگا پا دقو لگئی دا چی دا قرآن و دا حدیث نخل کردئی پیسی پا غوی لگئی او دیز کیوں گو رہا حق دعوتی بدنام کو بسا وی تا سو مشرتیا گوڑے خا خا سوائی چی مشران چی وما نحن لکما بمؤمنین او نیو منگتاسو لر خبر منون کی وقال فرعون اتونی بکل ساحر علیم اوی فرعون راولی ما تهر جادوگر پوها ده سه ده پاره مقابلی ده پاره فلما جاء السحرة نهر کل چرال الجادوگر قال لهم موسى اوی اغویت موسى علیہ السلام القو ما انتم ملقون غزار کے اگا چی تاسو غزارون کی سا خبرم زین ترالا دلتوی موسى علیہ السلام وطوی اکا خبر دا خدا اغوی اگا تی حذف شو اللہ خبر مختصر کرد وی موسیٰ و توی چی گزاری گی پوشوی قرآن بانی پویده دا سوچ و فکر واری او دا عدت واری گورا کم ملگری چی منگ سر بدی دوره که نستو را روان پیر لکا چرت دوی پا کور کی تفسیر گوری یا دیو بل علیم بیان اوری یا زما بیا یو بل درس اوری
نو دوی به ډیر خپویږي ولی ځکه چې دوی عادت شو چې دا قرآن د ترجمه څنګه کیږي او څنګه سوال منځ کې کیږي او په دې کې به سوچ څنګه کې دی سره به وخت څنګه تیرې نو خبره څه شوه اسانه شوه نو څومره چې ته به د قرآن سره وخت تیرې څومره دورې کې څومره د علماو سره کینې په قرآن باندې پوهېده تا ته اسان شو اوس کوم ملګري چې دلته موږ سره اول پیر په دې دوره کې ډېر ملګري نه وي ناست دي بعضې هغه ملګري هم ناست دي چې تیر شوي څو کلونه موږ سره ناست دي نو دوی کې فرق دی دا کوم ملګري چې زاړه دي دوی په مسله باندې د دې نو نه زر پوهېږي او ښه پوهېږي ولې ځکه چې دوی عادت شوي هر چا نوي ملګري دي نو هغوی ته لږه ګرانه ده خو روان پیر له به دوی ته څه شي دوی ته به هم اسان فلما القوا نهر کله چې غزار کړل هغوی پړې خپل قال موسى وی موسى علیه السلام ما جئتم به السحر هغه شی چې راوړی دی تاسو هغه خو جادو دی ان الله سیبطله یقینا الله زر ده چې ختم به کې اثر ده دی ان الله لا یصلح عمل المفسدین یقینا الله نه کامیابی کار د فسادیانو ويحق الله الحق بكلماته او ثابتي الله حق لرا بخبره خبلو سرا ولو كره المجرمون اگر ك بدي غني مجرمان فما امن لموسى بس ايمان رانور بموسى عليه السلام باندي الا ذريه من قومه مگر يوسو زوانانو د قوم دا غنا تكار ديم غره د زوانانو ها يوسو زوانانو من ډډه لګولی چې کله به ږیره کې سپین ولګي بیا به شروع کوو ځوانۍ کې به د مزدورۍ بیخ بنیاد وباسو نو چې بدن کې م ځای روغ پاتې نه شي بیا به واوړو څه ته بیا به عبادتونو ته واوړو نو بیا به ته څه کې او ته هر څه ختم کړي دي نو کار اصل دا دی د ځوانانو اصحاب کهف انهم فتية الله إذا زوانان نو دلتم بازو زوانان إيمان رو سؤال زلك رازي چه ده بني سهل خدير شو نو دلتا سنگا نا دا الله دا غيب تدهي وخبره كي اقدم قطول بني سهل إيمان نده رو ده كنا پا يوزه طول رو ده ورسته چه خبر خوريدو خوريدو إيمان رو ده خو اگه تیم که پاوله كي لگو خلق إيمان رو ده اغم زوانان او داوا على خوف من فرعون وملئهم سره د یری نه د فرعون نه او د غټانو د قوم د وی نه ای یفتینهم چې وابړی دوی لره د دین نه یعنی ایمان راوړو خو ورسره یرم وا ځکه چې و ان فرعون لعالم فی الارض او یقینا فرعون خامخا لوی کوونکی او په ځمکه کې و انه لمن المسرفین او یقینا هغه خامخا د زیاتی کوونکو نه ګوره شکر وباسئ چ الله د مسلمانانو په ملک کې پیدا کړی او د مسلمانانو په ملک کې درې زیدر کړی کاغه زمونږه کا ملک ته کاغه د ملک دې کم کې چې مسافر دي شکر وباسي شکر تابانی سه سوق په تاګه نشي کولای چې د الله بندگی مکو کنه کولای شي درس کوا مونږ کوا روجی نیسا او د عبادت ته قدر کی د دې نعمت ته پوسته د هغه خلکو نه وکړه چې هغه د کفر په ملکونو کې پراتې دي نو ځکه د دې خپلو ملکونو قدر وکوي د دې خپلو ملکونو دپاره دعاګانې غواړي هلته بغاوتونه مه کوئ خیرې مه کوئ هلته شر او فساد مه جوړوئ امن او امان مه خرابوئ د دې نعمتونو قدر وکوي او تپوس وکوي د دې نعمت د هغه مسلمانانو نه چې په سوریه کې دي په عراق کې دي افریقی دا بعض ملکونه تپوس د هغوی نه وکوي کوي څه حال دی دا غریبانانو نو موږ سره الحمدلله چې یو سړی په مسلمان ملک کې مسافرۍ کې اوسیږي یا خپل ملک او د الله بندگی ښه په ډاډه زړه کې ده نعمت نه دی اوچت نعمت اوچت نعمت دی اوچت الله دې برقرار ساتي دا نعمت په موږ زموږ د مسلمانانو چې څومره ملکونه دي رب العالمین دې چرته نه خرابوي او چې څوک زموږ ملکونه خرابول غواړي
رب العالمین دی داغه کور خراب کی او اللہ دی پاگه بانی دنیا و آخرت کی عذابو یراولی دا اسوگا غریبانان یہ رکی چی فرعون بے بفتنے کے واچے نو موسیٰ علیہ السلام ارتنسیتو کو وقال موسیٰ اوی موسیٰ علیہ السلام یا قوم اے قوم زما ان کنتم آمنتم باللہ کچرت تاسو ایمان راوڑی پا اللہ فعلیه توکلو نو خاص پا غزان وسپاری ان کنتم مسلمین کئی تاسو حکم منون کی زان وسپاری بچا اللہ تا بس یری گئی ما فقالو نو اوی اگوی علی اللہ توکلنا خاص پا اللہ منگزان سپاری لدے ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین اے رب زمانگا مگر زمانگا امتحان دا قوم ظالمانو دا پارا او اگر دیسی چی دقا ظالمان یا اللہ پا منگ مسلط کوا چی پا منگ مسلط شی ظلم بکی نو که پا منگ کی سوک کم زور کافر شی دی دین نواوڑی نو اگوی بوی چی منگم سوکیو نو دا اگوی دا پارا فتنہ جوڑش وکنا او پا دوی بانی سخت رالا ونجینا برحمتک من القوم الكافرین او بچ کا منگ پا رحمت خپل سر دا قوم کافرانونا و اوحینا الى موسیٰ و اخیه او وحی اکڑا منگا موسیٰ علیہ السلام ورور داغتا ان تبوأ لقومکما بمصر بیوتا چی تیار کئی دا پار دا قوم ستاسو پا مصر کی کورونا بنی اسرائیلو دا پار پا مصر کی جدا یوکیلے جوڑ کئی وجہ دادا چی سمر دا وقت ریدو دا فرعونیانو ظلمونا اگر دی ریدو سکے چلتا ہوئی تا شکست ملاو شو دشمنی نور سخت شو جون تیرول گران شو نزان لکورون جوڑ کئی وجعلو بیوتکم قبلہ او وگرزوی پا کورون اخپلو کی قبلہ کیا علم دے کور جوڑ کئی کور کسی جوڑ کئی قبلہ زید مانز جوڑ کئی دے کور غم دی راغستے دے کور کئی مانز غموم را روال ازان سرکنے دا غموم ہوکا کرنے او دوی تا با دیووی زکر چی بہر خودوی منزل نہیں شوتے فرعونیانو ولی تکلیف ورکو واقیم الصلاة و پابندی کوئی دا منزل کور یو بل عبادتی و تا ذکر نکو سی و تا ذکر کو منزل چی منزل سر از رتا سکون ملائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بستڑے شو غمب پیراغ سخت راغ نو منزل بے کو و بشیر المؤمنین او زیر ورک مؤمنانو تا وقال موسیٰ اوی موسیٰ علیہ السلام ربنا اے ربا زمنگا انکا آتیت فرعون و ملعہو یقیناً تاور کڑے دے فرعون تاو غٹانو دا غتا زینتاً و اموالا دولا و مالونا فی الحیات الدنیا پا جون دنیاوی کی ربنا لیضلو عن سبیلک اے ربا زمنگا دا دی حکمت دا پار دے ور کڑے دے چھ والی خلق دلارستانا موسیٰ علیہ السلام چی کل اولی دو چی حالات نبرابری گی دشمنی دیری گی خیری اکڑی چی اللہ فرعون و مشران و سر مالون دی بچی دی دول دی دنیا دی انجامی در وہ تو چی خلق ستا دلاری ناری زکر چی لاغی دلاری ستکبور کی ربنا تمس علی اموالهم اے رب زمنگا خراب کیا کوٹک مالون دی دوی وشدد علی قلوبهم او سختی را و لپزرون دی دوی فلا يؤمنوا بس ايمان نرولي حتى يروا العذاب الاليم تردي جويني عذاب درناك يعني يا الله زرونا ولا سكت ايمان را نولي تردي عذاب راش نوكي بيا ايمان راولي ناغب ولا فايده ورنكي مدا خيري وتد الله بحكم سركري دي تشدي ايمان نرولي تشي ايمان نرولي بيا يا الله سيكا ختمك اللہ ولا خیرے قبولی کرے قال اوی اللہ قد اجیبت دعوتکما فتحقیق سر قبولش و دعا استاس و دعانو دعانے ہوئے گو رہا حالانکہ دعا موسیٰ علیہ السلام گختا و حارون پہ آمین ہوئے نو دین دا فائدر ہوئے تھا دا سوک چی آمین ہوئی لیکن دیم دا دعا غواری چی قبولش و دا طول با قبلی فاستقیمانو کلک شی پا خپل طریقہ دعوت کوئی وَلَا تَتَّبِعَانِ سَبِيلَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ او مروانی گئی فلا رد آغا کسانو پسی چی نپوئی گئی وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرِ
او پوری ویستل منگ بنی اسرائیل پا دریاب بانی وز داگا خیرو دا قبل ایدو اگا وقت فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا نور پسیشو پا دوی پسی فرعون او لخکر داگا دا زد او دا دشمنی دلاسا حتى اذا ادركه الغرق تردي چې کله رالاندې کو دلر غر کېدو اوبو راګیر کو کن قال وی چوي فرعون امنت ایمان را وړې دې ما انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل پدې خبره چې نشته حقدار د بندګۍ سوا د هغه ذات نه چې ایمان را وړې دې پاغه بندي بنی اسرائیلو وانا من المسلمين او زيم د منون کنا اگر الله منم چې په کوم الله باندې چا ایمان راوړی دی بني اسرائيل الان اوس ایمان راوړی الله تر ابن تو ویل اوس ایمان راوړی یو روایت کې دي سر جی جبريل عليه السلام وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی تا هغه وخت کې نه وی کنه کله چې دې ډوب شو او دې کلمه وی او ما دا خټي راوړي د په خله کې مور دینه کوري چې نه الله مهربانه بچا دی وی نه بخي بیا ای دومره مهربانه بچا دی خو د دې خو هغه روح مری تر رسیدل او دې ټیم کې الله ایمان او توبې نه قبلی وقد عصیت قبل او یقینا نافرمانی دی کړی د مخ کې د دینه وکنت من المفسدين او ویت د فساد کوونکو نه فاليوم ننجيك ببدنك نن ورځ بچکو بدن ستا څنګه بچکو د هلاکت نه ورستو یعنی بالکل ختمونه روغ ساتو ولی لتكون لمن خلفك آية دي ده پارا چه شتا ده پارا ده آغا چاچه چا وروس تا دي ستانا نخا ده عبرت سوك تي شاتا بني اسرائيل فرعون نخو ختم شو بني اسرائيل دي نو چه نخا ده عبرت چا ده پارا شي بني اسرائيل ده پارا او درات لون کو ده پارا اگو بدا قصا وري کن وإن كثير من الناس او یقینا دیر دخل کنا عن آیاتنا دا آیتون زمانگنا لغافلون خامخا بے پروادی